علم غیب. نو اصل کې دا مسله ډېره ګرانه ده او ډېر اسانه هم ده او ډېره ګرانه هم ده. خیال هم دی ډېر اسانه مسله ده د اهل حقو دپاره، او چې کوم هغه اهل باطل دي نو هغوی دپاره دا مسله مشتبه غوندې کې ده، لکه څنګه چې بني اسرائیلو باندې د هغوی هغه غوا مشتبه شوې ده، تشابه علینا. په دې بعضې خلکو باندې دا خبره، نو زه تاسو ته مختصر صرف دومره وایم چې په مخ د ځمکې باندې او په دې مخلوقاتو کې 5 قسم خلق دي: انبیاء، فرشتے، ملائک او جنات، نیکان، بندگان د الله ولیان، عوام مخلوق. جنات فرشتے، اول فرشتو بارے کې سورۃ بقرہ کې راځي آیات نمبر 22 کې فرشتو اقرار کړی قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. فرشتو صاف اعلان دي چې موږ نه پوهیږو په غیب باندې. بیا د دې وروسته ښکته رابوشئ په دې انسانانو کې د ټول نه بهتر مخلوق چې کوم دی هغه د الله انبیاء دي. انبیاء کرام علیهم السلام هغو په باره کې راځي په سورۃ مائده کی آیت نمبر 109 کی یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغیوب. تمام انبیاء هم دا اعلان کړی دی، صفا اقرار کړی چې موږ په غیب باندې نه پوهیږو. اوس که سړی ولا غیب ثابتې به جدا خبره ده، نور د انبیاء اقرار دا دی چې موږ په غیب باندې نه پوهیږو. بیا د دې نه وروسته د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې راځي سورۃ توبه کې آیت نمبر 101 کې آیت نمبر 101 کې ځان څه دا ولیکه سبا طبيعه صحیح اسانیه 101 کې سورۃ توبه کې راځي وي الله وي وفي المدينه مردوا على النفاق. بیا مخکې راشي وي نحن لا تعلمهم نحن نعلمهم. الله استا په خوا کې مدینه کې زما پیغمبر دا څوک دي؟ منافقان دي، ولیکن تاسو نه پیژنئ، تاسو ته د دې حال معلوم نه دی. زه یې پیژنم، تاسو نه پیژنئ. علم غیب نشته پیغمبر سره. د دې نه وروستو پیریان دي سورۃ سبا کې به تاسو اورېدلي سلیمان علیه السلام واقعه فلما خر تبینت الجن آیت نمبر دی آیت نمبر 14 نمبر آیت دی باغې کې فلما خر تبینت الجن وی کله چې سلیمان علیه السلام راتاو شو او وینې همسا وخوړه نو پیریانو چغې کړې وی افسوس که مونږ ته مخکې نه پته وی لو کانو یعلمون الغیب وی که چېرې مونږ په غیبو باندې پوهېدلی مونږ به په دې ضلالت کې ژوند نه و تېر کړی، مونږ به پخوا تښتېدلي وتلي وو. مونږ خو وی چې ټیکهدار صاحب ولاړ دی، د الله رسول ولاړ دی، پیغمبر ولاړ دی زموږ په سر باندې، مونږ خو ځان ذلیله کو، مونږ خو د یو ګټې په ځای باندې 15 ګټان به اوچتول، ځکه دنیا کې دا قانون دی که نه. او که بیا خاص کر زموږ مسلمانان چې ټیکهدار نه یې ځان ودی خیال هم دی او دمه کوي چې ټیکهدار راشي جو بیا د یو بیلچې په ځای 2 بیلچې خاوره ولي او چتې ولي. نو بهرحال د دې نه وروستو سورۃ النمل کې آیات نمبر 65 کې د تمام مخلوق په باره کې راځي چې غیب باندې څوک نه پوهېږي. نو دا څه شو؟ جن فرشتې شوې، هغوی غیب انکار وکړو سورۃ البقره آیات نمبر 32 کې. بیا دغه رنګې انبیاء کرام دي هغوی انکار وکړو د علم غیب نه سورۃ المائده آیات نمبر 108 کې. او دغه رنګې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم انکار وکړو د علم غیب نه سورۃ توبه آیات نمبر 101 کې. دغه رنګې پیریانو هم څوک انکار وکړو چې نحن لا نعلم الغیب، نحن لا نعلم الغیب، مونږ په غیب باندې نه پوهېږو سورۃ سبا آیات نمبر 14 کې. او دغه رنګې مدثر کې آیات نمبر 31 کې. او دغه رنګې سورۃ جن کې آیات نمبر 26 او 29 کې. او دغه رنګې تمام مخلوق انکار کوي چې هیڅ څوک په غیب باندې نه پوهېږي آیات نمبر 29 کې. نو انشاءالله تعالی په دې باندې بیا به مفصله خبره وکړو. صحیح ده؟ ولې تاسو یو خبره یاد ساتئ چې تاسو ماله کله چټ راکوئ که نه چې کوم ټاپک او کوم موضوع کې زه یم نو د هغې سره ریلیټډ او هغې سره چې کوم سیز لینک وي د هغې چټ ماله راکوئ. خفه کېږئ به نه، معذرت به غواړو. ښه
نو اصل وجه دا چې دغه مین مقصد د طرف سړی بیا بل طرف ته ځي که نه اوس زموږ ټاپک خو دا نه دی خو بهرحال پوهه خو شوي که نه نو دا آیتونه ځان سره ولیکئ